او دا وای چې کور یا بچو ریسرات نه کاری نه ولې پستر ګوڑاندې شوې چې زه درته نه ښکارم کا جب ګرواله ولې دې نو ډایرک پېټوت کړې مې سم ته بای وله یا چې نه پاتې شکانو زه دومره وسګارم دا ما نه ستا په شان دې سما خایدلی سبحان سنگی شیربانو تو خوار وقت زما پا خیالونو که اوسیگی اوڑو ایریگی منو فرحاد زما خود سر تایا دیگی سما بود سنگوانو دنن غیر دشمنا اے تو پختو قاتلا دنن غیر دشمنا اے تو پختو قاتلا زما پخ کو اسویلو دجڑ ٹکور مکبا ماچ پزور گڈوی ظالم تمرا ظلم زور مکبا ماچ پزور گڈوی ظالم تمرا ظلم زور مکبا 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 ظلم زور مکبا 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 تمرا زور مکبا چه مادم نگا چه وا چه وا والا اس کا چمالا شی تا جی دیتو گورا ار وقت ما سر مزاخ کئی کرزم تا سنوی پا قدارم خدا جی خواب نگولن دامی خبیره دا چه دور روانه دستار آنه خرابی تو کمان تا پوشت با کشادو یا فی تو کمالا تقول لاختي جيت لك وقرأ ماني لجي لك ظلوبي ولا تبي خفاش فيستو خفا نشو ما ربوز انا عنو تقلوخ دينجو دينجي كيجي فعلك تسكي حكارة كيجي فعلك يارا لا خبر ابا زيتي كان اخدي دي زان لغركة ندي دي ندي بلغينو خي تقو نجي خزوبة دي مفخشم خير دي بجمان كده دي وريشا خبلوم خرانتا واغلق انا اینه زیاده میخواخه با خدا یقین وقت اخپلی نیانه زیاده زمانم شیربانو ده ترسلون ده ها درسته به زمانم نه خویده له ایسو بخان دخوه ما رازه که بیاغ زره یارانه با کرمار که تازه کو بس که خویده له ایسو بخانه زده نلارم نوری خبری و بیا پا کلمار که کو
اينو ما دين زاركي لي بچيا صباح مونشي بس لاشا جنن صباح دا غنم سرهت ايه را خدا جي دبا مون بل لاشم او دا مونشي نه بس پوس کو او دای بلا يو کو چي سارشي زما دي بس نه سرکار کي مزوم پات وو خدي نن صباح کي چي اولاد سمره مصروفي کنا نو څه خبره ده ګوره داجي مي خوي ما لم عاد کي نه خپل نراکي دویم چې څنګه سرکار کي مصروفه وي ای بچي تا ته کار څه ضرورت دي نو خدي فضل دي نو سره ارسته شتا بس بس دا خبره پرېږده مونږ د شیخ هم وکړه په سري ودرشو خبر شه زما باره کې خبرې کوي لګیا دی خدای پاک زما د زړه شاو زما د مور د دغه د ما په حال کې خسته او سن راولې دي واقعي چې خسته کاش چې ته زما د خوبونو شاهزادګۍ جوړه شوې
خیر خدای کنه خیر ده هغه روز می ده من سترګې خوږې شوې چې دراغلم نو رور دی راغې کمرورو را تخکاری ته یوسف خان خبره کې سسو یوسف خانو دا خو ډېر خطرناک سړی دی دا ضرور دی نه نه هغه د ما د ماماز وې دی ها هغه ستاسو ماماز وې دی دا خو نور هم ښه شو ولې تاسو وې سو نه نه ما څه نه وي هسې دا خبره مې کوله چې ستا واده شوی دی او که نه هلای ده ته راوګوره جوړ خلاته وایي ستا لا واده شوی دی که نه دی شوی زه خو اوس د دولسو کالو جانۍ یم دا خو ډېر ښه شو چې ستا واده نه وی شوی ولې ماما ولې شهزاده تا څه نوم دی زما نوم زما نوم فرهاد دی واغه فرهاد چې زه په وچو غرونو کې وچې چینې راوباسم خو د پیو نه چرت روانه دغه دې تماله دی والا دستا د اوسن خریدار يم خریدار دې زميرا ستا په خور کې مور خور نشته وونه سما په خبره خپښې سو اترګه به غیرتا ونه زستا خورده چې دومره په خپښه زستا په شان بس ماش پلار يم پلار سره ته چې پرې نه ځای دا لا دا تا واخله
جان صح تا پته نشته چې زه څوک یم زه د رستم خان او د سردار خان ورور یم خو ګوره به سره زمانه ګوره به استاد ډیره مهرباني چې تا زما عزت بچ کوم دا خو زما پر ورځو په دې کې د مهرباني څه خبره ده خو بیا ستانوم سره زمانو کلسوم دے خزم زبد نسل آرشان رام دادا دارا تم ہوئے چستا دا حد چا کرے دے میں اکارا تم ہوئے چی پترا گزار چا پہنے چا خان دادا دا گزار ربان دی جانس کرے دے موری کاکا جی کور نشتا او غالی چلتا دی بچی کاکا جی خود دفتر تا تا دی او علی علی خود ساری اوزی نو پتو روش پو کور تا رایز ولی موری علی دا کور نو خپا شای ریسو بانو بچی اغا ثابتا روز اغا لوپرانو دوستانو سارا گردی بچی خیر خودی تانا ننه موری دستی سو نیشتا ما خواستی تا خواست کولو بانو بچی تا پا زلکی چی زدی ما تم پتا دا تو زمان دی زلاد مال دی چی تو زمان دا کور انگور جوڑا شی باجی اس کور ته پریشان راغله نا انسان نشته نا وخت شوه زکه پتلوار رااله نه نه دا خبر نه دا صفه صفه وای سې چل شوه دی نسرین نن تر استان خان رور زمالار نیولې وا دا سې چل شو دا خو دې خدای دا سره خو کی چې دې دې بچ کا نسرین ته دا جی په مخ کې دا خبرونه کی ها زما خو دې سبحان څنګه یې ایزه نیمه شربانو زدی پا شلطانو کی زورن نرشا پا کرمال کی زورن سرکم او سر بکل رازی یوسف خان از خود در اطلما خود رول می ناجوڑا و داغی دا وجه در نر آلما خانه شربانو ستا ترو رومشتا آزما ترو رومشتا تو داغو کرزم که بیار آوا پشم اینجا دفار کرمال که چکت ندار دسته به شربانو توس بیا یوسف خان تر بوران تا یوازی پریدی دومره ظلم مکوا دومره ظلم مکوا نه نه زما چانچی پانچی یوسف خان نه نرشته زما خویدلی یوسف خان زه به دله بیا راشمه ایلی ودریکا بانو تو دلته خیر خدای کنه خیر چرته دی علی زه ده پسی لکه ده لیوانو گرزم او تیل چستا سر اڈوغم نیشتا ولیوانه ده خوٹیک تا چه منگ ده بچپن مرگریو او سا علی ولی ستا پزره که زما ده پارمینه نیشتا زما خوطر دیر اخوخی ولی چه تا زما ده بچپن مرگری علی تا زما دیر خوخی او ده خدیر پارا زما ده میلی نه انکار مکوا ولیوانه ده ولی نپویگه زه پا هر سپویگه ما تیو ظلمات در مینه پا نظر بورا که ده بانو و آده ده جیس را وشی ده منگ با پرکول چه ازاد بانه خبزه وار ده هم زه بورا مرانو ده بانو و داری و آده وشی زده زبانو پلاس و دابو پر طول جزا تبق قبضه رکی خب
کیږي تا کوم در بانو د ها کور ان ګور جوړ شي بیا به زه په ها کور باندې ور ورګم ور یاتین تاودو سکینا او زرا زما ورځ ورځ ما ته پته ده چې ته بس پسې ځې کلسوم دا دلته د چرته روانه خیر خدای کنه بلار روانم ته میولې دې نو ما وی چې شکریا دې ادا کوم ته څه شکریا ادا کې او کنورم سوال غواړي نه نه اسم نه ما ته پته ده ما چې د کمی ورځې نه دلی دلی نو زما په خیالونو کې رشتے وے جانسا ہر چانا جانا نا جانا نا جانا نا ہر چانا جانا نا جانا نا جانا نا رازچی مینو کلو موسم ہے عاشقانا ننگا پمخشان کا جنے گمرو گمرو ہے ننگا پمخشان کا جنے گمرو گمرو ہے کم آن کم آن مائی ڈیئر دستا پجدا ایک می دستر گنا زٹیئرز دستا پجدا ایک می دستا
مخشان قاتي ناي گمرو گمرو هير گمرو هير ننگا پ مخشان قاتي ناي گمرو گمرو هير کم آن کم آن مائی ڈیئر کم آن مائی ڈیئر انت حبیبا یار مرحبا انت حبیبا یار مرحبا میرے سجنا لتا سرا زمینا پکارا دو مادی کم آن مائی ڈیئر کم آن مائی ڈیئر کم آن مائی ڈیئر My bicycle. My bicycle.